کوم زم پریشي خان او تاسو ګوري پاک افغان ټي وي ګرانو کتونکو ما صرف یو خبره کومه غوښتله یو وړوونه میسج هم درکونه غواړم کوم خپل کوم سټراګل کړی د خپل لایف چې کوم زه سټیل سټراګل کوم زم چې هغه تاسو سره نو شیر کوم ګرانو کتونکو زه پروفیشنلی انکر پرسن یم زه اکټرس هم یم ورسره چې کوم د ما نور هم ډیر شوقونه دي چې کوم موست چې کوم زما چې ډیر زیات پیشنیټ یې حواله سره هغه ما ول چې کوم جانور دي سټری انیمل دي سټری ډاګز دي سټری کیټس دي آیا سټری ډنکیز وغیرہ سر شم دي ما هغه سره چې ډیر زیات لگاو دا لکمینه دا یو احساس دا هر انسان کې هغه احساس نه مانه زیات هغه سره نو هغه پسې ما ډیر کوششونه کوم چې اول ما سټارټ دا سره کړو چې ما با دا کلی نه چې کله اکسیډنٹ شو چې تسپی وال هغه ما هسپتال ته بوتلې ما با هغه علاج وکړ به ټیکې دا ما غري ریلیز کړې لک کیټس ومن څه ظلم بغل صاحب ابندن کړي وا چا بچ ظلم ورسره کړو ما با هغه علاج کولې سټیلز دا کار کوم بیکاز رائټ ناو اوس هم تقریبا تر چلو پنجو هفتو چې ما تقریبا پنځه شه کیسز چې کوم دي هغه رائټ ناو پراته دي هغه ور علاج روان ده علاج چې کوم دي ډیر زیات ایکسپنسیو ده خو مرز کوشش دا کوم چې ورته پیسې ګټل نه ټول ځ خپل کیریر چې دا ما چور پیسې ګټلې دي ما غوډورا په هوته ورکړي دي سپ ځان پیسې نه لګو نه خپل کور ورته پیسې ورکوم خو دا ثینګ از چې تاسو مو کوشش ما نه دانا کو چې پریشې آیا تا سټرګل هوګیا تا خپل لایف دو هیلپ هم کیا خو تا دو پر کړي زه دي ایگزیکٹ کوشچن ماں مائنڈ کی دا ہوں وہ بیکاز ریسنٹلی ماں ڈیت کوشش شکر ہے وہ جو کم ماں والے پیٹس ہوا آگا غائب شوی ہو ماں پیٹس لگا کور کے ساتھ تلی عمدہ بس جو نہ نکلی ہو آگا بار مطلب کھیل لے کودنے پر تلی ہو اور دس سے خلق رال یونیورسٹی والے معشومان رال اور آگا غیر بہن کڈنیپ کرل اور یو اڑل اور بے اخ پلے تجربے پکوانی نو سب اصل سے ماں کو بس دیے ذات ریسرچ ہونے بیکاز ڈے بائی ڈے ماں سے کم دی ڈاگس ورکی دل اور نما کوشش تھا کرتی ہے ڈاگس چر طرح آندی آیا دا پدی من ما ریسرچ پہ ما ڈفرنٹ خلق سر کانٹیکٹ پہ ما ڈفرنٹ کیمرا فوٹیج رو اصل چ ما قتل میں اگے کتاب سوچی اغا سٹوڈنٹس چ کم دی او ہلا سے وائٹ گاؤن نہ ہوستا او مطلب یونیورسٹی کا سٹوڈنٹس ہو نو اخو پسے ما بیا ریسرچ پہ چ آیا دا لگم جی راغلی دی بیا ما پورا پاکستان چ پنڈی او اسلام آباد کی زم چې و غلای ما د پرخه کو پسې بیکاز ما ول آی دین چې کوم د پټس ورکې دل کوم د مار ځنه مړې ورکه ولا کوم ما علاج کړو آی د کوم ول پټس ما ساتي نه و درا نو بیا زه غواړم ایرډ یونیورسيټي ته اته ما ته پته چې ایرډ چې ما ول ډاګز دی ما ریسرچ کړو په کوم نه ته ما چې کانټاکټ خلک وو ما ته ویل چې تاسو ول ډاګز ته ایرډ کړي نو بس هغه خبره چې خدای پاک تاسو اغزي ته مقام ته ورسې نو زه غواړم ما باقاعده وسره کوتل چې غلاب چې ما ډاګز باندې ایکسپیریمنټ سره یو ډاګ باندې نه بلکې هلته 14 ډاګز چې په کوم باندې ډېر زیات ظلم شوی په کوم باندې یو ډاګ باندې درې درې چلور چلور سرجري شوی وي اچھا وداؤٹ اینی اینستیزیا وداؤٹ وہ تو چھتا مطلب گرمی چپرا تو نہ چھتا وہ تو فین ہو نہ چھتا ہو تو بھئی پرتی بھی اس سم ورتنا اور ظالمان ہو اسٹوڈنٹس چکول را چکول اور پی لہسن لہسن ہر سے ورتن لی وہ اور چر لے سرا ہنا کیسے نشائی نہیں ہوا کرنا تھا سوچ کو تھا سوچ کو پن مائنڈ کے سلا انسان لگ بتا انہیں خوشی نمور چور چگے وکو اور ظالمان ہو لہسن اختی اور کھلے کو پٹیا نو مانے پہ کپڑوں مانے وہ تڑ لی بھی اور دس ایکسپیریمنٹ ہے کہ چاڑے یو بلڈ نہ بدل اور باقاعدہ اسٹاف پرمیشن مر کرا ایون دی اسٹاف دا مرتا ہوئی تاسو سپیرا پٹاؤ تاسو سپیرا ولاؤ چکم سٹری اینیملس دی اگر تاسو لڑاؤ تاسو ایکسپیریمنٹس پہ کہو چې تاسو خپل لاسونا پتیس کو حالانکہ ایچ میڈیکل سائنس کا تاسو ګورو دا نه علاقه تاسو کو چور ریسرچ کو دیش دا علاقه جی لچ کلا تاسو کالج سی یا یونیورسٹی سی الف لاف لاف سی لائف اور ہیلدی اینیملز باندې ایکسپریمنٹس کو نو په هغه باندې دا ایشو ما ډیر زیات ہائلائٹ کر تھرو مائی ٹویٹر اکاؤنٹ تھرو مائی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ماں دا خبر ڈیر زیادہ ہائی لائٹ لا اگر بس سوچ لو چی دا خبر لڑا لڑا گورنمنٹ لیول تھا بیا ڈفرنٹ چینلز مانے پتہ مانے اسٹوریز جو ڈفرنٹ ہیں دا خبر ڈیر ہائی لائٹ کرا اگر بس دا وس لو چی ایٹ لیسٹ حکومت دشی نوٹس واقع لے باقاعدہ سلمان صوفی دا زناور پہ حوالے سرا یو ہیلپ لائن جوڑ کر لے چی آگا دا 1819 پتہ سو دی مانے کال کو چر تچوک سپو سرا وہ ہر ٹکا ون گئی یا چر تچوک د جناورو سره ظلم کوي تاسو ګور لکه موسی کوم جوړ د کده غاړي باندې خلک ناس دي پوره پوره خاندان په ناس دي او کده غاړي چې کوم کم خري غریبه کچر چې کمی اغه غریب زخمي په تکلیف وي واغه وخي او وخي او کارم په باسي او ټول شپه پوره خاندان په غده باندې پروت دي او دا څه پته دي آی 10 آی 8 آی 9 چې داس ډېر خطر تاسو داس په کته دي لیدلې مو نه کرنی هو چې کوم ریفارم راځي چې اوس ریفارم چې کوم سلمان صوفي انټروډوس کړل هغه ریفارم راوستل او چې دا صفه
کلیئر مینشن دی چې اوس دین پس پا چیر ته هم کلاس یونیورسٹی دی کوم دا ویٹ ڈپارٹمنٹ دی چې کوم دا ڈی وی ایم ڈپارٹمنٹ دی چې کوم دا ویٹ جوړی شي دا خپل دو کوم ایکسپریمنٹس کوي نو دی کې بدا زناور چې کوم دی لایف ہیلدی انیمز باندې بدا ایکسپریمنٹ دا پریکٹیسز اوس نکی کی اور سرا ور سرا تاسو دا خبر تاسو ما کوم میسج دا هغه دادا چې خپل دوه ماشومان سره کېد کو بیکوز دا ماشومان دي که دوه مور ته غوښ را کوله لای بی را کولې نو مور انسانانو به داسې کو چې جی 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 داسې به مور ته کول خو دا ماشومان نه پی ورکي چاته نه چاته غوښ ورکوي نه چا کور کې څه په کار راځي نو نه مور کیټس په کار دي نه مور ډاګس په کار دي بھائی ڈاگس چکم دا خدای پاک دا پورا کائنات جوڑ کرے دا خدای پاک یو شے ہم اب سند جوڑ کرے دا دمون کائنات حصہ دا نو چر تا سو پاتھے کو دا بہم پاتکے گی نو کائنڈی دو سارا لشکو مینی محبت سارا چکور کے مس بچہ کچھ کھانا ہی آگا ورکو بیا دا بائٹنگ نہ کئی دا بچہ کے مکھ نہ لگی دا وسا نہ کئی تا سر مینہ کئی دا غریبان دا مینی محتاج دی دا غریب تاسو دا یو نظر کرم چم تاسو مشمان تا پپی ستا وګورو ها غریبان تاسو پسې ګرځي را ګرځي نو پکار دادا چې تاسو غوته کوچ بچا و کھانا ورکو او سج کو شفقت سره پیش راسو مینه سره راسو او کچر تا تاسو وګورو چې هغه باندې ظلم را ماندا لا چې په ټنډو وخی جو کې پکانو وخی یا چې زیاتی ور سره کوي بیکاز ډیر خلک مال سړي یم کو یم یم خلک مال دي چې مور سره کول باندې رواني او دا تیجه بابا خو په سر باندې به ولي بهستر ګیرو وځي بار ماشمان پروډو مان تر پوکی جه بڑی جی دا کول پکار دا انسانیت خلاف شو شیدا دم دا دین اخلاق غیر اخلاقی عمل چې کوم رکو نو کتا سچو دا سه کومی نو نو پلیز 1819 باندې کال کو کمپلینټ کو او هغه ته نو فون تر باندې پولیس سره راځي پولیس تاسو نه پتا کې انویسټیګیشن کوي ان کیس کچا ته ډاګ نو پرابلم یو حل کوتا هغه هم تاسو کال کولای شو او سره بدا سه چې ډاګ بتا سو وخو نه پولیس پر راشي بیکاز دا چې کوم هیلپ اینڈ دا 15 سره هم کنیکټډ دا پولیس پر راځي او هغه به هغه ډاګ اخلي هغه به ریلوکیټ کی هو ډاګ وخن یا ډاګس تا یا کیټس تا زهر ورکول پویزن ورکول دا سختی سره ممنوع ده نو ګورنمنت طرف نه ټول راغلي دي تاسو وګورو نو هیلپ لاین 1819 ارچه ته موږ کړی دا او دا ویډیو هم تاسو لپاره اویرنس پر موږ جوړو نو کایټي دوه سره هم خیال ساتو دا هم خدای پاک مخلوق ده دا هم د کائنات حصہ ده ډیر مننه.